د پاکستان او د انډیا فائنل میچ دی نو د انډیا کپتان چې دی هغه څه بیان ورکړی دی دغه شانتي په پاکستان کې ځینې پښتانه دي چې هغه د انډیا په ګټه خوشحاله دي او د پاکستان په ګټه باندې چې دی هغو خفه کیږي نو دغه چې دي دا غداران دي لکه سړی چې په خپل ملک په ګټه باندې نه خوشحالېږي نو دې ته غداران ویلی کېږي د خپل ملک سره چې دی د غداري کوي غداري دا ده چې یو څو کسان دي د هغې نه هر سړی چې دی هغه خفه دی که اوس وزیر اعظم نه ته خفی ارمي چیف نه خفی یا د دې نورو مشرانو نه خفی نو صحیح دی د هغو په باره کې ته هر څه ویلی شي خو د ملک په باره کې نه شي ویلی دا ملک چې دی دا زمونږ ملک دی د هغو نه به ډېر کسان چې دی دا به خفی نو د ملک په ګټه باندې چې دی په هغې باندې به موږ خوشحالېږو او داسې به نه کوو چې یو هندو به رالو او هغه به د دې په دغه کې چې دی هغه به موږ سپورټ کوو په هلته کې د انډیا کپتان چې دی هغه هم بیان ورکړی دی بیان ورکړی په تېر شوي میچ کې چې کله پاکستان میچ چې دی دا وبېللو هغه یو بیان ورکړی په هغې کې هغه صفا دا ویلو هغه چې پاکستان زمونږ د مقابلې نه دی لکه صفا دا ویلو وایي دا څه خاص خبره نه ده لکه چې موږ د پاکستان نه میچ وګټلو یو هندو رالګي او بدي کې دلته کې دومره غیرت نه لګي زموږ بلې کلاډیانو کې چا ته صفا دا ویلي وایي پاکستان چې دی هغه زموږ د مقابلې نه دی ځکه زموږ لس میچونه شي په لسو میچونو کې هغوی یو میچ ګټلی دی نو چې یو میچ ګټلی نو زموږ او د هغو مقابلې سره کېدی نه شي لکه موږ د پاکستان چې د هغه هیڅ هم نه ده د دې مطلب دا دی په لسو میچونو کې دې زموږ نه یو میچ هغو ګټلی نو دې زموږ د مقابلې نه دي که دې زموږ سره مقابله کوي نو د دې نه به موږ میچ چې دی دا به ګټو نو دغه بیان چې دی هغه ورکړی دی خو پښتنو کې چې کم کسان دا کارونه کوي چې هغه انډیا سپورټ کوي او هندو سپورټ کوي نو دې چې دي غداران دي یو خو د نور ملکونو دي یا د افغانستان دي یا د بل دغه دي او هغه به بهر ملکونو کې ناست دي یا خو جدا خبره ده هغه خو خپل هغه کوي هغه هندو سپورټ کوي کار سره هغه خو د ایمان اسلام هم پته نه لګي او خو پسې نورو طرفونو ته هم اورېدلي خو کوم چې په پاکستان کې اوسېږي او هغه دا خبره کوي چې موږ انډیا سپورټ کوو او هندو سپورټ کوو موږ هندو نه سپورټ کوو موږ به سپورټ کوو خپل ټیم او د دې په ګټه باندې چې دی خوشحالېږو تاسو را سره خپل رایه شیر کوئ چې دا میچ په پاکستان ګټي که انډیا به یې ګټي